Bismillahirrahmanirrahim. The मुझसे टॉपिक दे इन डेरिवेटिव ऑफ एफ ऑफ एक्स इक्वल टू नेचुरल लॉग ऑफ एक्स मतलब कोचर द पदे पाम की ओपन शिंशी द इन टाइम डेरिवेटिव सही सही दा कता सुले फॉर एग्जांपल ओपन शिन दर कर ले पदे पाम की दे a or b बकी any constant like for example l the 5x l the for example the b पदे minus 7 शता सो गो द 5 टाइम डेरिवेटिव बस 10 बस 7 बस सही ने तसो बसंग मालूम आवल نو دې د فاره چې کوم د موږ جنرال فارمولا ډیرایوډ کوو نو که تاسو سوچو کې ګیون فنکشن تاسو په دې پام کې دی چې f of x is equal to هغه برابر دی د نیچرل لاگ of ax plus b ها دا ډیفرنشیټ کوي with respect to x نو تاسو ولته وایي چې ډیفرنشیټ with respect to x نو implies that البته ما سره شي dx f of x is equal to आधा बरा सराशी dx the derivative बरा शी natural log of ax plus b कता सदा फार्मूला रिकॉल कीजिए मुझसे रजिस्टर ये फार्मूला आज कल f u पंचनी दचा the x ख्याल हम कर ले आओ जमुन सा y बराबर है दचा the f of x अदल तक u फुट गई सही ना y बराबर है the u और u पंचनी the x मूंगे वेल dy dx चिकन दे दा जमुन सा बराबर है the dy the du और again the du और the dx जैसे मतलब दिल दा कम दे दा दोबारा डेरिवेटिव आखिर अब या तासु तद्वीम दा खबर हम पता दा چې زمون سره کچرته دا فنکشن اف اف یو په دې طرف د سپام کې وي چې نیچرل لاگ اف یو تاسو بیا دا فارمولا ریکال کړئ چې اف ډیش اف یو زمون سره 1 اوور یو برابر اگین بډي یو ډي ایکس په خواته وي مطلب نیچرل لاگ چې سو کو هغه بل ډینامینیټر تر راځي اگین موږ دا ډیریویټیو واغسته کله چې دا یو د ایکسپنشن په دا باندې دا فارمولا استعمال کړئ نو زما سره راشي امپلایز ډیټا فرست ټایم ډیریویټیو زما سره راشي is equal to 1 divided by delta barashi ax plus b again by this is derivative واخلے میں no d dx delta barashi ax plus b clear دا 1 divided by دا بره ولیکم بره چې لاشي پاور به ماینس شي دا بره سره شي ax plus b to power minus 1 again چې تاسو د ډیریویټیو واخلئ b کانسټنټ دی د 0 شي ax کې a کانسټنټ دا برابر شي x په موږ سره شي دا به د چلو شي چې d dx डेरिवेटिव पे अप्लाई शी चाहता ax था और प्लस और ddx और डेरिवेटिव पे अप्लाई शी b तो बस b कांस्टेंट है दा 0 शी ना बदमा सर राशि ax प्लस b टू पावर -1 then दा a कांस्टेंट है दा बराबर शी और द x डेरिवेटिव से 1 शी दा डबल 0 शी मतलब दा सर है a और पदे दे के सर है ax प्लस b टू पावर -1 दा फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव f डैश ऑफ x शरा सरा वस दोबारा د ډیریویټیو کومه واخلو نو برابر په دې پام کې راشي چې f ډبل ډیش اف x برابر شي اگین ګوره جنرالایز پاور استعمال کوي ډایرکټ کومه دا -1 پاور به مخ ته راشي ته راشي -1 into a ال د راشي ax + b to power -2 اگین چې تاسو د اعلان بیس واخلئ نو د قصبو شي څنګه چې دلته وشو a برابر راشي خیال هم دا a او a به ملټیپلایډ شي زما سره راشي f double dash of x is equal to -1 بخپل دي دلته براشي a square دلته براشي ax plus b to power -2 again the derivative واخلئ f triple prime of x به ما سره برابر شي د دې چې دوباره ډیریویټیو واخلئ a square خو کانسټنټ دی دا -2 پاور به مخ ته لاړ شي دلته براشي -1 او -2 به مخ ته راشي او د پاور نه یو a square به خپل شي خلا کانسټنټ ډیریویټیو بل اثر نه کوي او په دې کې براشي ax plus b د -2 نه تاسو یو کم کوي -2 مل د مخه ته بوته او د نه یو کم کوي -2 -1 بشي کلیر دا به زما سره برابر شي او اگین چې د بیس تاسو بیا واخلئ د هغه نه به راشي نو f triple prime of x به زما سره برابر شي اوس دې کې ته ګورئ دا د لیکم -1 او په دې کې دا لیکم -1 multiplied by 2 کلیر ولې دې کوم یو فارمولا ته جوړوم دلته براشي 1 داله او 2 داله 1 هغه نه دا براشي کیوب شي او دلته براشي ax plus b to power -3 دا به ما سره راشي -1 یو -1 داله یو داله په دبر سکوير ولیکم او په دې کې ولیکم 1 multiplied by 2 یا صرف 2 پاتې شو لکه تاسو د سیمولیشن چې په دې کې -1 داله بیس سیم د پاور جمع کو صرف 2 پاتې شو 2 سره 1 په ضرب کې لیکل شم فارموله ته جوړم ځکه دلته براشي a to power 3
عدل تبراشي ax plus b to power minus 3 the four time derivative کتا سو واخله a four time derivative of x زمون سم minus 3 بیا مخې دراشي minus 1 square دلته براشي 1 multiplied by 2 او د سبب multiplication کې راشي minus 3 به مخې دراشي clear او a cube په خپل دی شي د derivative براشي ax plus b د power نه یو کم کوي again د دې چې derivative واخلي ابر سره شي a clear دا a دلته د څه جمع کوي دا بر سره شي minus 1 square او minus 1 square یو minus 1 دا بل دا minus 3 تاسو ولیکئ minus 1 ضرب 3 clear نو minus 1 براشي د څه به پاور جمع شي دا پاور به ډایرکټ ولیکم 3 دلته براشي 1 multiplied by 2 multiplied by 3 په دې کې بر سره شي a cube او یو a to power 1 دا بر سره پور شي او دلته براشي ax او plus b to power minus 4 که تاسو سوچ وکړئ دې ځای ته که تاسو سوچ وکړئ زموږ سره a 4 time of x دا برابر شي د دې چې دلته ګوره 4 time derivative دلته په a باندې اق پاور دی او په دې ځای کې په b باندې اق پاور دی with negative sign مطلب چې څومره derivative اق لګل د سیکنډ دلته وګورئ تل ټایم ډیرایویټیو دلته د a پاور 3 دی الته a پاور ماینس 3 دی صرف نیگیټیو ساين دی او دې ځکه کې وګورئ دلته د 4 نه یو کم دی په دې ځکه کې وګورئ چې دلته 4 دی نو دلته 3 پورې د ان سي دی یو بل سره ضرب شوی دی نو دلته 5 شي 5 لپاره به څه راځي a 5 ټایم اف x دا به زموږ سره برابر شي په -1 ټو پاور دلته 4 دی دلته 3 دی مطلب دلته چې کم نمبر پروت دی دا د 1 کم دی نو د 5 نه تاسو 1 لري کوي 4 براشي تاسو خیال او په دې کې براشي 1 ملټیپلایډ بای 2 ملټیپلایډ بای 3 ملټیپلایډ بای 4 ولې ان سی وو سلور زره د ځان د 4 فیکټوریال ته وځي دلته 5 چې دلته 4 نه دلته 1 2 3 د ځان سره ویني چې دلته اوس 5 شي دلته 1 2 3 او 4 به یو بل سره په ضرب کې راشي دلته د a پاور 5 راشي او په دې کې براشي ax plus b to power minus 5 بشي نو کله قصه تاسو چې کیلکولیټ کوي مزید نو کله تاسو n پاور ورو لګوي نو f n time of x زموږ سره برابر شي د شي -1 to power او دلته برابر سره شي n -1 ولی دلته 5 دلته 4 دی نو n سه نیچرل نمبر دی لکه 10 شنو دلته باندې خیال اندې په دې کې به زموږ سره راشي 1 multiplied by 2 multiplied by 3 multiplied by 4 and so on multiplied by n -1 خبره باندې ورسېده لکه n له 5 ورکې مثال نو 5 ضرب دلته 5 -1 نو 4 ضرب 3 ضرب 2 ضرب 1 د سی الټا وایي چې دلته 4 راشي او په دې کې په a باندې څه پاور راشي په a به n راشي او په ax او په b باندې وسره راشي -n پاور راشي اوس دې شي ستو غره ما تاسو ته فیکټوریال تاسو د سیم ډیکریشن 1 ملټیپلایډ بای 2 ملټیپلایډ بای 4 دا به موږ سره 4 فیکټوریال برابر یا د دې سره د سی ولي کوي چې 4 ملټیپلایډ بای 3 ملټیپلایډ بای 2 ملټیپلایډ بای 1 دا هم د 4 فیکټوریال برابر دا شي چا ته دلې غونډ ان سي یو بل ځان یو نه مخکې راځي ضرب کیږي n -1 ته دلې نو مطلب دا شي د n -1 فیکټوریال برابر شي دا به سره شي -1 ټو پاور n -1 او په دې کې براشي n -1 فیکټوریال او په دې کې براشي a ټو پاور n او دا کته بوله چې دا پاور پلس شي په دې کې براشي ax plus b ټو پاور n مطلب دا زموږ څه شو جنرال فارمولا شو لکه فار ایگزامپل تاسو ته سو کوی دا ایگزامپل لاله سال کې تاسو ته یو پراپر ایگزامپل په باندې وکما تاسو نه څوک تاسو کې چې یاره دا به زموږ سره صحیح لکه یو کاست تاسو ته ویل چې د دې فنکشن f of x is equal to او په دې کې د ما سره راغلی نیچرل لاگ of 7x minus 3 دا ته وایي د تل ټایم ډیرایویټیو سره صحیح ده دا ته لکه فار ایگزامپل دې وایي چې f triple time of x را معلوم کا اوس درې ټایم ما کیلکولیټ کا فارمولا استعمال کې تو بدی دیږي چې هیر n د څه برابر دی n برابر شو د 3 تاسو خیال له ازما سره جنرال فارمولا څنګه دی f n time of x برابر دی د -1 ټو پاور n -1 او په دې کې د ما سره دی n -1 فیکټوریال او a ټو پاور n ډیوایډډ بای او په دې کې د ax plus b to power c n دا ویلیوز پټ کړه په دې کې نو f تل ټایم ډیرایویټیو اف x په برابر شي -1 to power د n په ځای څه پټ کړئ 3 -1 بشي صحیح ده دلته n په ځای 3 کې دی 3 -1 فیکټوریال او a په کې څه شي a په کې 7 نو 7 to power 3 divided by دا شي راوړل دلته ولیکئ 7x plus b او دا بشي هول کیوب نو په -1 اوس ګوره 3 نه 1 لري نو 2 براشي نو دا برا سره شي -1 سکوير او دې کې برا سره شي 2 او فیکټوریال او 7 باندې تاسو 3 پاور واخلئ نو آی تھنک 243 سره راځي تاسو په خپل وګورئ په 7 باندې به کیوب شي او divided by 7x plus
b to power 3 تاسو any type question تاسو کولای شئ صرف دا فارموله یاد ساتئ د ځان سره اویل او راوړی په دې کې پټ کوئ لکه تاسو ته فار ایگزامپل بل څه وګورئ چې د لپاره 100 ټایم ډیرایویټیو وسه نو f 100 ټایم ډیرایویټیو د سرازي f 100 ټایم ډیرایویټیو اف x is equal to -1 to power دلته براشي 100 -1 د n بځای مې 100 کې دلته براشي 100 -1 فیکټوریال او دې ځکه کې براشي د a بځای 100 د 7 to power n 7 باندې 100 power شي divided by او 7x او minus دا 7x د b بځای -3 ده ساري -3 7x -3 to power څه به ما سره راشي n بځای بس تاسو سوالي کوي دا بس تاسو انسر راشي دا برابر شي اوس دې کې دا ګوره -1 to power 100 نه 1 لري کړي نو سره دي دا 99 شي او تاسو ته پته ده 99 8 نه برابر ماینس راشي کلیئر په دې کې -1 to power سکوير والے دا پلس کیږي دا پر بس د خاصه سیمپل ولیکي ماینس بشي په دې کې برابر راشي -99 فیکټوریال او دلته به ورسره په ضرب کې راشي 7 to power 100 divided by 7x -3 to power او 100 دا زموږ سره راغی کلیئر مطلب په دې فارمولې په ذریعہ تاسو any order derivative بیا د کیلکولیټ کولای شئ دومره پوره د بل ویډیو کې ان شاء الله بل ټاپک کوو